چې زموږ سره د امونو دشمن ناست دی دا وخت تاسو ورته ګورئ د ام سره داسې کار وکړو چې داسې غواګانې هم نه خوري लटुन के गुला कला खंदले मिदी कला जड़ले मिदी बेशमार तड़ में उखके पुल पुल पुस्कले मिदी فائنلی جی راورسیدو گبین جبی تا مخکی خود دکت ډیر زیاتو ځنن نه ودری کله مخکی راغله ما هغه ټایم کې روډ خراب وو بس ماشاءالله کافی ټیک شوی دی او لکم چې کوم ډیر زیات بهترین دی تاسو ته ډرون شاټس کوم هغه به موږ وری او نیاز بھائی څنګه چلے گبین جبی بار کې سره ماشاءالله ډیر خونه او کوړی زیات ملارم ډیر زبردست واه خو دې لګ دی کې بس لک خراب شو او وزن بیکار سٹارټ ته زم کې دې شي چې ډیر زره جوړږي نه بالکل نو مینواز څه پیغام ورکې ٹوٹل خلق راشی دلتا خط خط زبردست دے رہے نئے دریافت ٹوٹل خلق راشی جدید جدید لری نری کنا زیات خونه او پولیس مونږه اصل کې د عيد نړی ټیم پس رالو او وسم چې کوم نه ښه کافی رشت تاسو چکچا پیرو غوري التم کسان ناشتي سیدا دالتا دسی چې تاسو دې طرف ته وګوري اوم ښه کافی کسان دی او دا زمونږ ګروپ ته جی عثمان بھائی ته سوال واړی یار یار راشی چکر راوړی خمسدار زه تقریبا دو گھنٹے مخ کی پیدل مزل ہو زیادہ زیادہ 20 منٹ 30 منٹ مزل دے کراچی میل مدے ندام ہم ندی زی بارے کی سو وے سنگ چلے سہالا والی دے خستہ زگی دے اور پوری سول پر او لار لگ خراب ہو دا بس اگر ہم انشاءاللہ ٹھیک شی زرد زرا او بالکل کار بھی سٹارٹ انشاءاللہ زرد زرا بٹک شی نو دی زی سمرم سندری دا اتا اس تخیمہ یو خوب گدا کار غدے مطلب چ سڑا راوخی جی گرمی او بیا ڈاریک وریز راشی دا وریز سره موسم ډیر زیات یخ شی نو تاسو ترا شارټ شیئر کوم د ډرون هغه وګورئ دا غینه بس بیا نور غپ لګو جی جی دا زمونږ ټوټل ګروپ ماشاءالله یاره موږ ډېر کسان نغلی خان یا ځه 45 کسان سو 45 او دا یو کس په کې کیمرې نه راځي دا ولي پیدا ها
حاجی دا وجی گبنجبا موسم ډیر زیات بهترین دی الن کی پلار باندې گرمی ډیر زیات سیوا وا دل چې موږ راورسیدو نو موسم ډیر زیات بهترین او س شارټس ما تاسو ته پډون باندې خودله زه کوشش کوم چې نور شارټ ام تاسو ته خدا هوا ډیر زیات سیوا ده ندی موږ نه ډرون شارټ ټیک ناراضی زه بیا هم کوشش کوم چې ښه شارټ والم سندری ډیر زیات بهترین ده زموږ چې څومره مرګری دي راتلل غواړي راشي جی نو ملارم پکې اوس پیدل نشته ډیره کمه لار پکې پیدل لاس ډیر حد درجې پورې روډ جوړ شوی دی غټ گاڑی پرې راختم شي خو مسله داسې ده چې زموږ سره غټ گاڑی شته نه ټول وړه گاڑی دي نو چا سره چوم گاڑی شته نو راشه جی دا زه انجوائے کې ډیر بهترین زه